ای پختونه کله تبه راویخیږي، ای پختونه کله تبه راویخیږي، که ویښ نه شوې وګورې لوږې نه به مرېږي. ای پختونه کله تبه راویخیږي، که ویښ نه شوې وګورې لوږې نه به مرېږي. ځان راویښ کړه، نور قومونو سره سیال کړه، ځان راویښ کړه، نور قومونو سره سیال کړه. شرم مه کړه، ته په څه باندې شرمېږې؟ ځان خانده که ته چین ته پسې لاړ شې، ځان خانده که ته چین ته پسې لاړ شې، ځان خانده که ته چین ته پسې لاړ شې. په حدیث د پیغمبر که ته پوهېږې، ژبې زده که د قومونو ځان پرې پوه کړه، ژبې زده که د قومونو ځان پرې پوه کړه، په یوه ژبه به رسو پاتې کېږې. ځان نه حسد کینه لرې کړه پښتونه، ځان نه حسد کینه لرې کړه پښتونه، هسې نه چې بیا په خپلو کړو کړېږې. تمبم مقابله په شروع نه شي، تمبم مقابله په شروع نه شي. نظر وکړه په دنیا کمه اوسېږې. نن خانده قومونه تا ته املا وایي، دا ستا کړي دي، په دا ولې وسوځېږې؟ زه دا نه وایم چې پښتو دې خپله پرېږده، زه دا نه وایم چې پښتو دې خپله پرېږده. هغه کار مه کوه چې پرې شرمېږې. ته په مخ کې چې په رسو ونه ګورې، ځان څوک ستا په هر خوانه د تعلیم د ونې نیسه، هر خوانه د تعلیم د ونې نیسه، په دا چل به خپل هدف ته ورسېږې. بلا د مېړنو سره ځم، یم پښتون د پښتنو سره ځم، بلا د مېړنو سره ځم، یم پښتون د پښتنو سره ځم. حمزه سفر کرده حجاز بینو زده پخت